أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. سورة المائدة. ما بارع ینځه دیر شم نمبر آیات ته مخکی آیاتونه که رب العالمین دا غلټ مارانو دلارش کوونکو او غلو بیان کو او به ورسته د توبې ارشاد او فرماي او زل تعالی پاک جل جلاله د توبې هغه طریقه خی او د سم لار هدایت ورشاد فرماي چې د باطل لار او منزل دې لنډاو کو کوتاوي یا ایها الذين امنوا اے ها کسانا نو امنو چی ایمان راوړلې یعنی اے مؤمنانو اتقوا الله دا الله هغه وریږي حت کې حرمت د انسانو نه کوي دا الله پاک جل جلاله احکام تر په خو لا نه کوي د بشريت په مقابل کې تاسو د ځستک را نه ونه کړی چې انسان شرمون کې وجدان ملامتون کې وي د الله نه ویل دی د چا مال د چا ناموز د چا سر دا ستو تعرض او ستو تجاوز سبب وګرځي وبتغو تلاشوک الیه الله تعالی وسیلتا اسباب د قربت الله تزه نزدې کې دا تاسو کوې لګیاي دنیا تیره ده او کارونو ته ملا سچوله تاسو د تباه سره مخامخ کړی وجاهدوا انتهایاندا دال جہاد کوي کوششو کوي فی سبیل هدال الله پلار لعلکم دیدا پاره تفلحون چې کامیاب شې د کامیاب اله را دادا کغوارې چې صحیح مال پلاس راش نو تاسو د حلال رزق تلاشو کوي او لاس ما چوي هاغه سته چې انجام ډیر وخیم او خراب او بیکاره زکا یو راز دا داسې روانه چ بیابدا ست مال ستد نجات سببونه ګرځي ان الذين بطاغ سر خلقفرون چ کافرانی لو ان کثیر تطاغ سر لهم دیده 파ر مافل ارض دول هاڅ چې بزمکه کیدی جميعا تول دا دزمکه ټول ماده معدن او قیمتي شاعا ومثله معه امدمه رمر سره نور می کدا په ملیونونو ټنوی امدمه رنور مر سره واچوا لیفتدو چې دوی الته عوز ورکی به پاغه سره من عذاب یومل قیامت د عذاب د قیامت نا د عذاب د ورځ د قیامت نا دا ور کی چې تخلاص ما تقبل قبول بنشي منهم لدینا خاطه دومره مال اخیرت کې تا نش اخلاصول شي دا ټول د دنیا استاش نو بیا په دنیا کې د یو مال د پارا ول خپل اخرت خرابوي دا د عقل نه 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 ولهم دوی د پارا عذاب عذاب بوي علیمه ډیر دردون کې عذاب پور زوري کې ب بیا د نجات لاله بدرته نی یریدو نذا جانم خلق بغواڑ یا یخرجوا چراوز مین النار د اورنا اراده بو کی چې د اورنا راوزي پتان بش لیکن و ماهم ندیدوی بخارجین وتن کی خروج مینها د اورنا د وتو لار نشت بیا فکره گیری ولهم دوی د پاراذاب عذاب بی مقیمه دایمی دایمی دا عذاب تاته تا دچی شي بوږه لارې د غلا او لټ مارې او دیو مال د غټلو د پارا درحالې چې دا مال چاته دوام نکړي اوس مخ کې د لوی غلاګانو داړو اچولو چور چپاول پاک له بیانو اوس دا وړي غلاګانې چې خلق کوي د دې بارکه حکم راغې الله فرمایي کم سڑے سارق دا اسم فاعل دے دا چلو دا پارا یعنی سڑے و کما زانانا چھ غلاو کی غلا زانانا دلتا سارق مختله او سارقه تو روست راغله او په صورت نور کې اذانيت او زاني اززانی زناکاره خزه مخ کې ذکر ده حکم بیا ور پسې سړاي ذکر ده التي خزه مخ کې کړې دلته سره علماوي قران بلاغت او فصاحت کې لمړنې مقام لري نو دلته ځکه د سړي او انم د واغ است چې غلا کې ګلاب په شجاعت سره کیدلاوري نو په سړوکي دلاوري زیاتوی نسبته د زنانو ولا او په زنا کې اکثره باعث زنانو جوړيږي چې هغه تقاضا بدو کې نو سړی مجبور کی سړی زم ته ترغیب او تشویق نواله زنانو مخته کړي علاوه کيو سړی جناو کړي او زنانو جناو کړه نو هغه جزاده او دلته وی کې او سړی او یو زنان غلا وکړه نو فقطعو قطع کی اے اسلامي حکومت والا خلکو د امر ده امر ده پاره دو جوب ده جما ايديہما د دوی دواړو لاسونه لاس تکول پسرقه کی دا الہی امر الہی حکم ده جزاا د جزا د بما کسبا په سبب دا و چې دوی څکړی وی په سبب د اغه کسب د دوی دا یو جزا الله ور تور کړه نلاص د مړون نته تکی نکالان دا عبرته نکالان عبرت یو موعظه دا یو نصیحت ته من الله د الله نه د الله د جانب نه یو زالانه د مخزوم د قبيله پادر دان خلکو لکه شاي خاندان پدې کې او ميرمن فاطمه نو ميده غلای او کړل نو کله چې دا خبر راغله پیغمبر علي سلام حضور مبارک ته نو خلګ ویل چې دا وس د دې لاس ګټه چې دا هو ډېر شریف خلک دي ناراضه چې پیغمبر ته شفاعت وکړي چې د دې لاس پریک نکي نو ایسوک به دا کار وکړي وای رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډېر ګران دی او سامه ده زک زد د نبی علی السلام بچا خوانده او یعنی زویو چې بیا حکم منسوخ شو د ته زوی ویلو نو سامه مسالات په استلاق نو ده والا ر نبی علیہ السلام دوی چې داخله غراغلی کړه دي لاست پریک نکړی شي شرم ده نبی علیہ السلام چهره مبارکه تغیر شو ډیره طبیعت خراب شو وتاسو غوا کار کوي کا د پوخانه خلکو چې کم خلک به ضعیفه او پاغه به قانون چلاوه کم خلک به قوي او نه غوي به فوق قانون او دا جهالت دا کار نشم کولای خود دوم را درتاوم چې لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقدت يدها تز فاطمه د دینوم فاطمه ده که فاطمه چې مالور ده هغه اغلاو کلاسه پریکو تاسو خلا دا وایست دلته اسلام د حکومت ده. عادل د انصاف ده دا نه چې فوق قانون وی وکيل ده وزیر دے پیسہ دار دے هغه به قانون نہ معافی مافیا په اسلام کې معافی نشتا والله والله پاک عزیز و حکیم عزیز دے ګور په دې حکم چې کړي په دې کې غلبلې حکیم دے حکمت والا ذات دے او په دې کې حکمت دے کدی غلا لاست پریک غلاگان ونا بخلاش غلاگان ونا بیا به امن وی بیا بالتا هر سړې د مال صرف کوسو کې ګرځي پیسې او په سرک پرتی ویچوک balas ورنوي عجیب یو واقعیا ده امام اسمعی رحمت الله علی د قرات د علم ډیر لوی شخصیت تر سوال دی دی ویځ یو راز بی دیا دشت توتل او مالته می دا آیات تلاوت کاو السارق والسارقه فقطعوا ايديهما په دی اخر کې مدل توویل چې والله غفور الرحیم ده عزیز حکیم په زمینه غفور الرحیم ویلې و یو کوچو ساده و ما ته چې مولانا دا تا چې کوم عربي ویل دا چی ده دا نه چا کلام ده و ما ورته ویل چې دا د خدای پاک کلام ده و ما ته ویل چې بیا وای وای بیا می چې ویل و ما ته ویل چې والله غفور الرحیم خدل ته نه جوړیږي دا د خدای کلام نشي کېدل وای زه مو توجه شوم ما ویل چې نه عدالت عزيز او حکیم دی ما ته چې صحیح شوز شو د خدای کلام شو وای ما ورته چې کوچه ماما اته قران قران شریف باندې پویګي وای ما ته چې نه از خو ساده سره میګي چرومه پاربې پوشم کوم را قران می نه لزده وای ما ورته چې څه پوي شو چې دا د الله کلام دی واغنه دی وای زه کمخ کې خدل تراغه چې لاسونه پرې کوي نبی او وی چې غفور رحیم ده که غفور رحیم اللهونه والے په پرې کول دینه معلومی چې دا عزیز او حکیم ده زوره ور ذات ته حکمت والا ده دا د قران فصاحت او بلاغت چې د غلا احکام بیان شول یو مهمه نقطه پکې ډیره ضرور ده چې موږ ورته متوجه شو اغه دا چې په اوهوات کې استراری حالت وي قحتی وي او لګه نور اسمان تر سیدلیوی موج وهید نو په دې وخت کې اسلامي عمره ہوتا قضا تو تا دا ضرور د چې د قته دلاس حکم معتل کی اغه مسولینو ته وظیفه وسپاري ترڅو پورې غلا والا اغه حبس او زندانې کی داوی احتياجات ور پوره کی او ترڅو پورې چې د قحته مخنی نیول سی د غلو لاس پریکول دا د عمر رضی الله عنه په زمانه کې چې څنګه متوقفو د کسبه متوقف شي مانا دا چی کثیر ته اسلامي عمره مشران د خلکو او ضرورتونه نشي پورا کول خلک دولتي سره مخامخ وي نو دوی مکلف پم پدی نه دي چی لاس پری کی او غلوت مجازات د قطي د یاد ورک الله فرمای فمن تابا کخا توبو کلام من بعد ظلمي پس ده دینا چغلاي کړی واسل عوزان صالح قسم سړی ته بيزده کنه په ان الله بشک الله پاکه توبه عليه توبه قبلی الله توبه قبلی بالکل خو شرط په کې دا د کله کړي او اعمال په بیرته رجعت تو ورکی د چاره چغلاق کړي کاغه وفا چوي وي او خپلوان معلوم نه وي نو دا په نومه صدقه جاریه جوړي خیرات بکي ثواب بهغه تبهي ان الله لا غفور الرحيم غور دل تراغلا غفور رحيم ذات تذکره ان الله يتوب عليه الله توبه قبلې نو زکه چې غفور رحيم ګورکو چانم په قران باندې پوېږي چې دقیق شي په دې قران کې دومره کمال ګرځدې هم نیوي پچ پاربي باندې استلا باندې پوښې علم تعلم تنه پوېږي ان الله لا پاک له ملک السماوات الله الپاره باچاهیدار اسمانو د زمو خدام ملک د الله سره ده نو د الله حکومت منه غلا چور غصب رشوت د مکه یعذبوا الله عذاب ورکي مې عشا او چاته چخوا خشم ويغفر الله بخن کي مې عشا او چاته چخوا خشم والله الله پاک علا كل شيء قديره په هر شي باندې الله پا قادر ده نو لومړی هرڅوک چې په اسلام کې لاس پرېښو وي دا هغه یو ځانانه او چې فاطمه نو امیدله د باندې مخزوم د قبایلې نه وا او په سړو کې چې لومړی لاس جچا ته تشو وي دا دوا یک نو امید دوا یک دال وو یا او کاف نو امید د هغه وخت غلا کړې و چې لا وقریشو کې بوخانی حکومت چلیدل <سؤال> د کعبې نغلا کړو او د کعبې خزانه پټ کړې و نو قریش اور طلاس پریک لا قران نو راغله معلومه و چې د قران د نزول لمخکم فبوخانی او ادیانو کې دا اصول و چې دغلا لاس پریکي او په اسلام کې بیا د یو مسلمان چې لاس پریک شوې ده هغه خیار ابن عادینو می دغلا کړې و بیا نو دغلا لاس پریک شوې ده دا درې واقعي مشوره دي او دا حکومت تر قیامت ته چلي اوس الله پاک یو بل حکومت ته اشارک یا ايها الرسل اي زم ما پیغمبر رسول صلى الله عليه وسلم لا يحزنك تله جگرخونه او خفنه کی مخفکه گا الذين غخلوا سارعون في جلتي واجلکی في الكفر پکوفر کی ان منافقان دي کار ده کفر لپاره روان ده من الذین لا خلقنا قالوا چی دوی وای آمنا موږ مسلمانان او ایمان مورا وړه بیا فایهم ده په خلو وای لیکن عملن ده کافر لپاره کار کوي په خلو مسلمان کړه نه په اسلام اعتراض په اسلام ناقد اسلام چیلنج کول دي لیکن په خلو مسلمان ولم تؤمن لیکن ایمان نه دراوړلې قلوبو د دوی زرو نو قلبا مسلمان نه دي دا یو واقعا وا. او هغه يهوديان چې مدینه کې اوسېدل پاغوی کې دوه کسو زنا وکړه او هغه د واړه خلک چې وو دخه خاندان نو اکثره فسادونه دوی جوړ کې بیا خلک کوشش کوي پرده اور باندې واچ نو دو دوی ول چې دا وس کومه رجم کو دا ټول قوم ته شرم ده ਸੰساری او قانون دا زمنګ د کتاب حکم ده ناراضي پیغمبر ته باور او دبا دوک کو اورتبوي چې د بارک تاسو خپل حکومت نو خدای ته او وقامت په ورځ مون خپل عذر پیش کو چې یا لازم کوم سنگسار نکړه چې تاسو پیغمبر دغه فیصله کړو په دغه نیت باندې د پیغمبر علی السلام حضور تعالی چرغل نوې قربان دغه سکه دوکه سوز نه کړي تاسو څو ايدي واره پیغمبر علی السلام ورته چې تورات کې چی شي دي او ورته سبا بس خبره خدا د چی تورات کې دا س یو حکم دی چې مونږه داخله مخونه تور او په خرابانی سورو ګرځوي او بس وايي خطا استورات راوړي تورات چې راوړ مجلس نو دا دومره کومه خلکو مخ کې آیات ویلې کچا مثال جنا او کړه او یا زنانوی نوبید دلته دا لاس پی خید بل طرف تل ولي بیا وین چې د یو تاغو کې یو تهدید عامیز خبر اورته و کې او دا, دا او کې دا نو دومره انسان لکه معصوم ته چې دوه کور کوي وای ګور دلته لري چې تهدید کوي دا نو دی واخ کې ابن سوريا د دوی یو عالم و هغه ناس تو شپږو کس نور علماي مو عبد الله ابن سلام هم ناس هغه ورته زناوره لری کده الله استه الله چې کاله تل کړی چې راجم دې څنګه نو پیرانبر له سلامي بس دا حكم چې تاسو ول دا په قران کې مدرازاين او سراګير کړ بس هغه ډول ورته را جمع کړل توبې پیوېستې څنګه ساره کړ نو الله وي دومره کما خلک دي تاسو ر دوک کوي ومن الذين هادو او دا خلق نو چې يهوديان دي سماعون دوی اوريدون کې د لکاذيب د دروغ سماعون دوی جاسوسي کوي له قوم اخرې دبل قوم د پرستا مجلس تر راضی او دل تناستی ځان مسلمان مسلمان خيي دي ځنه خبر یوی غویتہ ستاسو په دین کې عیب لټی لمیا تو کاوی لاندې راغله مشرانه ځکه غوی دا کار کوي یحرفونا دوی تغیر ور کوي تحریف کوي الکلمه مسائل من بعد مواضیع عن مواضیع یعنی هغه ځنه چې حل تحصیل زیاده یي خو دل سوي د کمزکه دوی هغه ته تغییر ور کوي التا درجه ما یاد درنه پټي بیا تل خپل مهز کې د سپېڅلا کړي والا وې دوی وایي یقولون دوی وایي نو تیتم هازا کدا حکم درتدار ک چې په خلیص واره مخي تور ک فخذو د حکم من رازي وې مني و ان لم تو تو کدا حکم در نه کړي شو فحذروا زم ته او ساتي را تختي پیغمبر علي السلام راګير کوي چې تر زه شابه فیصله بدل تراوړله اوس بدل باندې د حج جاری کو وَمَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهْهُ فِى الدِّينِ چاله پال چاله اراده وکي د د امتحان فلن تملك له من الله شيئا ته ته مالک د چشینه چ د عذاب نخلاص کې اولایک الذین داخلک دی لم يرد الله الا نغوا یطهر قلوبهم چې د دوی ژونه پاک شي د نفاق د مرز نام لهم دلیل په اف دنیا په دنیا کې خیزونه شرمندگی لا والالحمد لله بالا فل اخرت په اخرت کې عذاب عظیم سخت او لوی عذاب علاوه کی او دی بل عذاب تم لري ګوره سماعون دي, دي, دي دوی اوریدون کی دي لیل کذیب دي دروغو فقط د دروغو بوجي دي دوی یعنی نشرات خبرونه چې دوی یو بل ته وړي ټول دروغ اتقالون دوی ډېر خورون کی دي له سحتې سحت دوی خوري سحت دا سحتيام دي دی. سحت اصلا بهکني توي يعني دوی دا مال خوري چاغه مال دي انسان بيخل بينه وباسي لکه رشوت دوی خوري دا رشوت پاره دي نو رشوت الله سحت ويله سحت بهکني توي زکه دا حرام پیسې دي سړي بي خو وباسي دا لا وی دا حرام فارق خلي دي فنجاو کا کدی تا تراشي فحكم بينهم د دې پس کی حکم وک راغلیو کرن را دوی تا, تا دره جمبارک او اعرض عنهم يترنمخو غرزا پرچ پخپل کی تاخ بالا فیصلو کی چې پخپل کور کی دوی ملامت وین تور د عنهم کته تدوین مخ واړه دې مجلس ته پر نه دی الان يدروك شيايت زرت تنشر سواله تشويش مکوا تی مجلس کیم پر دا ډیر مکار خلق دی و اين حكمتا کته حکم کی په حكم حکم وک بينم د دې مینس کی بل قسط د انصاف منا مناسب او موافق د کتاب د الله فیصله ورته وک ان الله لا باغ يحب المقتدين ډیر خو خي ها خلق چې مقتدين دي انصاف کوون کی دي په حکم او فیصله کې وکائف دات سره کوم خبره الله وای دات سره غي حکمونک تا حاکم ګرځي او عندهم د دوی سره تورات تورات موجوده په تورات کې هم دا حکم دی, دی دا دوی څنګه تا تراغلي نو هټمن پدې کې چل ول ول په دې کې چل شته زکه دا حکم خو تورات کې دوی توازيه دی نو بیا څنګه تا تراغلي معلوم دا چې دوی په ګونې رنگ کار کوي فیه په تورات کې حکم الله دی الله حکم وکنا صوم یا تولوا نبیا چتا فیصله غردوی مخ ګرځی من بعد ازالکا بعد د دې نه جدا فیصله دوی توالول شو و ما اولایک بالمؤمنین یقینا دوی نه دی مؤمنان مؤمن نه دی کوم مؤمن واستحقم پس سترګو یې منل دا چلول والا خلق دی اوس هم په دنیا کې دا قومونه موجود دی چې کومه فیصله په دین کې پګټوی کوي او كني بيا فرار كي ترينا استغفر الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الله معزت من او خوشاله لرا شانل مدرسه سبسكرايب او نشر الله